د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو زده کوونکو، زه شفیق الله نورزی د هر څه له مخه خپل سلامونه او نیکی هیلې تاسو ته وړاندې کوم. درنو زده کوونکو، مخکې د دې نه چې نوی لوست پیل کړو، یو ځل تیر درس ته یوه لنډه کتنه کوو. د موږ د تیر درس مطلبونه وو سانتروزوم، هسته، پلاستی. موږ سانتروزوم مطالعه کړو، د سانتروزوم دندې او جوړښت مو هم مطالعه کړو. درنو زده کوونکو، همدارنګه د پلاستید ډولونه مو وپیژندل او د هر یوه دندې مو مطالعه کړې، او هسته مو هم مطالعه کړه، او د هستې د کشف کال مو هم تاسو ته بیان کړو. اوس راځو درنو زده کوونکو نوي لوست ته. د موږ نوی لوست بیا هم د یولسم ټولګي اړوند دی، بیولوژي مضمون دولسم لوست دی. د لوست عنوان دی هستوي پلازما، هستګۍ او واکیول. درنو زده کوونکو، په دې برخه کې هستوي پلازما او هستګۍ د حجرې هغه د اجزاو برخه ده، او واکیول بیا هم د حجرې د ارګانلینو څخه یو ارګانیل دی. درنو زده کوونکو، صفحه د کتاب درویشتمه، څلېرویشتمه، پنځویشتمه صفحه ده، د دې عناوینو مربوطه صفحه، او د موږ د درس موخې دي. درنو زده کوونکو، چې د تاسو ګرانو زده کوونکو څخه هیله لرو چې د درس په پای کې د ډي این ای او آر این ای وپیژنئ، یعنی ډي این ای څه شی دی او آر این ای څه شی دی، د واکیول په دنده پوه شئ چې واکیول کومې دندې سرته رسوي. درنو زده کوونکو، هستوي پلازما چې د نیوکلیو پلازم، هستوي پلازما چې هغه اصطلاح نیوکلیو پلازم ده، او د کاریو پلازم په نوم باندې هم یادیږي. څه په نوم باندې یادیږي درنو زده کوونکو؟ هستوي پلازما، د نیوکلیوس پلازم د دې اصطلاح ده، او د کاریو پلازم په نوم باندې هم درنو زده کوونکو یادیږي. درنو زده کوونکو، راځو خپل هستوي پلازما ته. چې هستوي پلازما کې کوم توکي شتون لري یا د دې جوړښت څنګه دی؟ کروماتین، کروماتین چې د نریو تارو په شان جوړښت لري، په خپل هسته کې شتون لري، چې دا خپل هستوي پلازما شمیرل کیږي. کروماتین وروسته د دې نه چې کروماتین ولیدل شي، کروماتین ورو ورو ډبل والی پیدا کوي، ډبلیږي، یعنی پیړیږي. البته هغه مهال پیړیږي چې حجره د خپل تقسیم شروع کوي، یعنی کله چې حجره خپل تقسیم یا هغه د حجرې ویش چې کله پیل کیږي، په هغه مهال کې دغه کروماتین ډبل والی پیدا کوي یا پیړیږي، چې په څه باندې تبدیلیږي؟ په کروموزوم باندې تبدیلیږي. نو کله چې په کروموزوم باندې تبدیلیږي، درنو زده کوونکو، په کروموزوم باندې څه موقعیت لري؟ جن موقعیت لري. جن هغه د ارثي خواصو رمزونه دي. درنو زده کوونکو، چې د جینونو په وسیله باندې د مور او پلار څخه اولادونو ته هغه ځانګړتیاوي، هغه اوصاف یا خصوصیات لیږدول کیږي. د هغه لیږدولو فاکتور ته څه ویل کیږي؟ درنو زده کوونکو، جین ویل کیږي. دغه جین د کروموزوم په شا باندې د دانو په شانته شتون لري یا ځای په ځای شوي دي، یعنی کروموزوم په ډډه باندې یا د کروموزوم په شا باندې د کوچنیو کوچنیو دانو په شان باندې میلیونونه جینونه په کروموزومونو باندې واقع دي، تر څو همدومره زیات خصوصیات او اوصاف ولیږدوي د مور او پلار نه اولادونو ته. د جین څخه وروسته، البته له کیمیاوي جوړښت له مخې، درنو زده کوونکو، دغه په ټولو کې چې دی ډي این ای د دوی په کیمیاوي جوړښت کې رول لري. یعنې که موږ وایو جین، هم هغه ډي این ای
په جوړښت کې رول لري، که موږ وایو کروموزوم، که موږ وایو کروماتین. د دې په خاطر باندې چې خپله د کروماتین هغه تارونه د څه نه جوړیږي؟ د ډي ان اې نه جوړیږي. کله چې هغه ډبلیږي یا پیړیږي، هغه په کروموزوم باندې تبدیلیږي او خپله جین هم د جین جوړښت هم د څه نه دی درنو زده کوونکو؟ د جین جوړښت خپله د ډي ان اې څخه دی. له کیمیاوي جوړښت له مخې ډي ان اې ګڼل کیږي، یعنی دا کومه موارد چې موږ بیان کړی. درنو زده کوونکو، کروموزوم د نیوکلیو پروتین څخه جوړ شوی دی. کله چې موږ وایو چې نیوکلیو پروتین، خپله کروموزوم د څه څخه جوړ شوی دی درنو زده کوونکو؟ د نیوکلیو پروتین څخه جوړ شوی دی. هماغه د مخکینۍ خبرې اوس وضاحت ورکوي. خپله نیوکلیو پروتین څو برخې لري؟ خپله نیوکلیو پروتین دوه برخې لري درنو زده کوونکو. چې یوه ته موږ وایو ساده پروتین. څه ورته وایو؟ ساده پروتین ورته وایو. او بل ته موږ وایو هستوي تیزاب. نو کله چې موږ وایو چې کروموزوم د نیوکلیو پروتین څخه جوړ شوی دی او په نیوکلیو پروتین کې دوه ډوله توکي یا دوه ډوله مادې شتون لري، چې یو ساده پروتین دی او بلې درنو زده کوونکو هستوي تیزاب دی. اوس هستوي تیزاب په خپل وار سره هستوي تیزاب بیا هم په دوه برخو باندې تقسیمیږي درنو زده کوونکو. چې یوه ته موږ وایو ډي ان اې او بل ته موږ وایو آر ان اې. ډي ان اې څه شی دی درنو زده کوونکو او آر ان اې څه شی دی؟ اوس په لومړي سر کې راځو آر ان اې ته درنو زده کوونکو. آر ان اې بیا هم له دندو له مخې په څو ډوله دی؟ درې ډوله دی. چې یوه ته موږ وایو آر آر ان اي او بلته موږ وایو ام آر ان اي او بلته موږ وایو تي آر ان اي. آر آر ان اي څه شی درنو زده کوونکو؟ آر آر ان اي آر در رایبوزوم یل څخه اخستل شوی دی، یعنی رایبوزوم یل آر ان ای. دا هغه آر ان ای دی چې د رایبوزوم سره یو ځای د پروتین په جوړولو کې سهم لري یا برخه لري یا هم رول لري. یعنی دا د رایبوزوم سره یو ځای دا آر ان ای ځکه پروتین جوړوي، البته د حجرې د اړتیا وړ پروتین جوړوي. او دویم ډول درنو زده کوونکو ام آر ان ای دی، یعنی دې ته موږ وایو مسنجر آر ان ای. یعنی دا د جینونو هغه پیامونه اخلي اخس کوي او لیږدوي آر آر ان ای ته تر څو چې پروتین جوړ کړي. یعنی هغه مهال چې د پروتین کمیږي او پروتین ته اړتیا پیدا کیږي، دغه مسنجر آر ان ای پیامونه اخلي او پیامونه لیږدوي تر څو په هغه برخه کې کار وشي. او آخرینۍ برخه تی آر ان ای دی، یعنی ترانسفر آر ان ای، چې دا هغه آر ان ای دی لیږدونکی آر ان ای دی چې همدغه توکي لیږدوي. درنو زده کوونکو راځو ډي ان اې ته. ډي ان اې څه شی دی؟ ډي ان اې. ډي د څه شي نه اخیستل شوی درنو زده کوونکو؟ د ډي اوکسی ڈی اوکسی رائبو نیوکلک اسید. ڈی اوکسی رائبو دل تخدی چھ کچھ نہ یار ولی کم رائبو نیوکلک اسید. دا مې درنو زده کوونکو د دې په خاطر باندې
داسې د پلی زینې په شان ته ولیکئ تر څو چې تاسو ته ښه واضح شي. ډي اوکسی رایبو ډي نیوکلیک ان ایم اسید. یعنی دا ولی مثلا دې ته موږ وایي ډي اوکسی رایبو نیوکلیک اسید، حال دا چې موږ آر ان ای ته ویلو رایبو نیوکلیک اسید. په دې په خاطر باندې ډي اوکسی ورته وایو چې د دې دغه قند یو اکسیجن کم لري. د دې په خاطر باندې چې یو اکسیجن کم لري درنو زده کوونکو، نو دې ته موږ وایو ډي اوکسی رایبو نیوکلیک اسید. درنو زده کوونکو، د خپل دغه ډي ان ای د عضوي مرکباتو د څو واحدونو څخه جوړ شوی دی. خپل ډي ان ای د عضوي مرکبونو د څو واحدونو څخه جوړ شوی دی چې هر واحد د نیوکلیوتاید په نوم باندې یادیږي. درنو زده کوونکو، کله چې موږ وایو چې هر واحد د نیوکلیوتاید په نوم باندې یادیږي، یعنی خپل نیوکلیوتاید کې څو فاکتوره یو ځای شوي دي او یو نیوکلیوتاید منځته راوړی دی. او د لومړي ځل لپاره د په کال 1953 کال کې د چا لخوا د واټسن او کریک، د واټسن او کریک لخوا کشف شوی دی. خپل دغه ډي ان ای د لومړي ځل لپاره په 1953 کال کې د واټسن او کریک لخوا کشف شوی دی. درنو زده کوونکو، خپل ډي ان ای د ارسی خواصو یا د اوصافو د لیک د وظیفه په غاړه لري. اوس غاړه مدرنو زده کوونکو چې خپل د ډي ان ای موډل تاسو ته په ژوندۍ بڼه باندې وښیم. تاسو ګورئ په کتاب کې هم، درنو زده کوونکو، په کتاب کې هم انځور راغلی دی. تاسو ګورئ دا یو نیوکلیوتاید دی چې یو قند دی، یو فاسفیت ګروپ دی او یوه قلوي ده، او دا ټولو سره یو ځای شوي دي. البته قند 15 کاربنه دی او دې ته موږ وایو یو نیوکلیوتاید. خو تاسو ګورئ چې د ډیرو نیوکلیوتایدونو د یو ځای کېدو څخه، البته دواړو خواو ته چې هغه هایدروجنی رابطې لري خپل منځ کې، د ډي ان ای هغه موډل رامنځته شوی دی چې یو تاو شوی مار یا یو زینې ته ورته دی. یعنی داسې را تاو شوی دی او دوه پلې لري یا دوه خواوې لري. نو په موډل کې هم، درنو زده کوونکو، که چیرته تاسو ته زه یوه برخه وښیم، تاسو ګورئ درنو زده کوونکو دغه برخه تاسو ته ښیم. تاسو ګورئ چې دلته یوه قلوي ده، همدارنګه یو هغه ډي اوکسو رایبوز دی، یعنی یو قند 15 کاربنه، او یو د فاسفیت ګروپ دی. نو کله چې دا سره یو ځای کېږي، نو دې ته موږ وایو یو نیوکلیوتاید. نو تاسو ګورئ 15 کاربنه قند چې موږ وایو، دغه هر کوند چې موږ حسابوو یو دوه درې څلور 15. نو کله چې دغه 15 کنجونه موږ په دې کې حسابوو، هر یو کاربن لري، نو موږ وایو یو 15 کاربنه قند دی. همدلته درنو زده کوونکو، دلته لیکل شوي پی یعنی فاسفیت ګروپ دی، او دلته لیکل شوي دی هغه قلوي ده. نو په یو موډل کې، درنو زده کوونکو، یا یو ډي ان ای کې څلور نایتروجندارې قلویګانې شتون لري چې یوه ته موږ وایو تایمین، او بل ته موږ وایو ادنین، بل ته موږ وایو ګوانین، او بل ته موږ وایو سایتوزین. درنو زده کوونکو، هر وخت د تل دپاره تایمین د ادنین مخامخ وي، یعنی کله که چیرته دې خواته تایمین وي، نو دې خواته بې ادنین وي، یا که دې خواته ادنین وي، نو دې خواته بې تایمین وي، که دې خواته سایتوزین وي، نو دې خواته بې ګوانین وي. یعنی دا جوړښت یې په همدې ډول باندې دی، یعنی دې کې تغییر نه راځي. او تاسو ګورئ چې ځنو یې درې رابطې لري، هایدروجنی رابطې لري، او ځنې نورې تاسو ګورئ چې دوه رابطې لري، هغه چې درې لري. یعنی درې رابطو ته دلته هغه زمینه برابره شوې ده تر څو درې رابطې سره برقرار کړه یا ټینګې کړه، او کومو چې دوه دي دوه، یعنی هغه د کیمیاوي جوړښت له مخې. درنو زده کوونکو، یو بل
فرق دا دی د آر ان ای او ډی ان ای یو توپیر خو دا او یا فرق دا و چې دا یو ډی ان ای یو اکسیجن په خپل قند کې کم لري نو همدې په خاطر باندې ډی اوکسیرایبو ورته ویل کیږي او بل هغه توپیر دا دی چې د تایمین په ځای باندې په آر ان ای کې یوراسل دی یعنی هغه تایمین نه لري د تایمین په ځای باندې هلته یوراسل شتون لري او همدارنګه درنو زده کوونکو د وظیفې یا د دندې له پلوه توپیر لري چې ډی ان ای هغه ارثي خواص یا اوصاف د مور پلار نه اولادونو ته انتقالوي ولې آر ان ای د پروتین جوړولو هغه مهمه دنده سرته رسوي چې د دندې هم توپیر لري درنو زده کوونکو راځو واکیول ته واکیول هم یو د مهمو ارګانیلونو څخه دی چې د منګ نننی درس اخرینه برخه جوړوي واکیول واکیول څه شری درنو زده کوونکو واکیول هم مهمه برخه ده د حجرې یو مهم ارګانیل دی نو واکیولونه په حیواني حجرو او نباتي حجرو کې توپیر لري لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده او په تاسو به په اوم ټولګي کې هم دا مطالب لوستي وي واکیول په نباتي حجرو کې غټ او ډیره ساحه د حجرې نیولې ده ولې په حیواني حجرو کې کوچني او تعداد ډیر وي واکیولونه دوه ډوله دي چې یو ته موږ انقباضي واکیولونه وایو یو ته غذایی واکیولونه وایو انقباضي واکیولونه هغه غذایی توکي چې په حجره کې اضافي توکي وي یا هغه چې باید حجرې نه بهر خواته لاړ شي هغه توکي په ځان کې ذخیره کوي او غذایی واکیول یا فود واکیول چې موږ ورته وایو هغه غذایی توکي یا د خوړو توکي په خپل ځان کې ذخیره کوي درنو زده کوونکو واکیول کله چې حجره په لومړي پړاو کې نو خپله دغه سایتوپلازم د حجرې ډیره برخه نیسي خو کله چې حجره انکشاف کوي د حجرې څخه شیره څڅېږي شیره جلا کیږي نو په هغه وخت کې واکیولونه رامنځته کیږي درنو زده کوونکو یو ځل خپل درس راټولو د موږ نننی درس و هستوي پلازما هستګۍ او واکیول البته درنو زده کوونکو د هستګۍ په برخه کې هم موږ ویلای شو چې هستګۍ هم د هستې یوې خواته شتون لري او خپله هستګۍ هم هستوي پلازما لري بلاخره د هستې د کنټرول مرکز هستګۍ ده او بل موږ ویل ډی ان ای مو تشریح کړ آر ان ای دا مو پیژنده همدارنګه د هستوي پلازما جوړښت هم د بحث لاندې ونیو او دغه ټول هغه سلسلیم تشریح کړي همدارنګه آر ان ایم تشریح کړ آر ان ای ډولونه هم تشریح کړ د ډی ان ای موډل هم درنو زده کوونکو تشریح کړ او بل واکیول ما مطالعه کړ چې واکیولونه کوم ډول ارګانیل دی او څه دنده ساتي رسې څو ډولونه مهم وویل چې واکیولونه انقباضي واکیولونه دي غذایی واکیولونه دي فوډ واکیول په نوم باندې هم یادېږي او مهمې دندې سرته رسوي درنو زده کوونکو د نن ورځې درس همدلته یا د نن ورځې لوست همدلته پای ته رسیږي د راتلونکي درس پورې تاسو په لوی او بښونکي خدای سپارم ښه ژوند ولرئ البته درنو زده کوونکو کورنۍ دنده مې هم تاسو ته په پام کې نیولې ده چې تاسو به ډی ان ای رسم کړئ او هغه برخې به ونوموئ ښه وخت ولرئ